خپل وطن پریدي او بل وطن ته ځي. خپل وطن پریدي او بل وطن ته ځي، ګوګو ورته مه وایئ لندن ته ځي. خپل وطن پریدي او بل وطن ته ځي، ګوګو ورته مه وایئ لندن ته ځي. یو فیصله خپله باندې نه کوي، یو فیصله خپله باندې نه کوي، هر یوې جرګې له واشنګټن ته ځي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ملګریو زل بیا سره مخاطب یم د خپل فیسبوک پاڼې نه، فاضل اکمل ټیم. ملګریو زل بیا راغلی یو د حسن نشاط څنګ ته، غزلې به هم تورو، شعرونه به هم تورو، خو ستاسو به یو مینه او مننه وي چې زموږ ویډیو به سکیپ کوئ نه. نو حسن نشاط صاحب په پروګرام کې درته هرکلی وایم. ډېره مننه. فضل اکمل صاحب، ستاسو د راتګ یو جهان مننه چې تاسو دونه ستړي وکړله او په دونه ګران او قیمتي وخت کې مو وخت ویستو زما خواله رالی. ستا دا پیج او ستا د دې ملګري جمید الله ګاونډي ډېر احسانمن یم او ملګرو ته به زه یو نوی غزل هم ووایم، یو دوه شعره به ورته ووایم چې لالیا ولې دې واده ماته کړه، لالیا ولې دې واده ماته کړه، لالیا ولې دې واده ماته کړه، ماله دې خامخا توبه ماته کړه، لالیا ولې دې واده ماته کړه، ماله دې خامخا توبه ماته کړه. ما ورته وویل دومره ښکلې نه یې، ما ورته وویل دومره ښکلې نه یې، هغې د قهره آیینه ماته کړه. ما ورته وویل دونه ښکلې نه یې، هغې د قهره آیینه ماته کړه. نوی غزل دی، ستا د پیج دی مبارک شي چې خپل وطن پریدي او بل وطن ته ځي. خپل وطن پریدي او بل وطن ته ځي، ګوګو ورته مه وایئ لندن ته ځي. خپل وطن پریدي او بل وطن ته ځي، ګوګو ورته مه وایئ لندن ته ځي. یو فیصله خپله باندې نه کوي، یو فیصله خپله باندې نه کوي، هر یوې جرګې له واشنګټن ته ځي. یو فیصله خپله باندې نه کوي، هر یوې جرګې له واشنګټن ته ځي. بس په خیراتونو پسې منډې دي اکمل صاحب، چې بس په خیراتونو پسې منډې دي، دوی پسې دوبۍ ته ځي، یمن ته ځي. بس په خیراتونو پسې منډې دي، دوی پسې دوبۍ ته ځي، یمن ته ځي. او دې منافقت له څه نوم ورکړمه، دې منافقت له څه نوم ورکړمه، هر د راز خبره مې دښمن ته ځي. دې منافقت له څه نوم ورکړمه، هر د راز خبره مې دښمن ته ځي. هر څونه ګرانې شي پروا نشته دی رحمداد صاحب، هر څونه ګرانې شي پروا نشته دی، زور یې د غریب سړي بدن ته ځي. هر څونه ګرانې شي پروا نشته دی، زور یې د غریب سړي بدن ته ځي. راشه دیاړمارونه تپوس وکړه، راشه دیاړمارونه تپوس وکړه، کور ته بې وسۍ نه ماسخوتن ته ځي. راشه دیاړمارونه تپوس وکړه، کور ته بې وسۍ نه ماسخوتن ته ځي. او دا سپیره خزان چې راخور شوی دی، دا سپیره خزان چې راخور شوی دی، اوس به بلبلان کوم یو چمن ته ځي. دا سپیره خزان چې راخور شوی دی، اوس به بلبلان کوم یو چمن ته ځي. او تل پسې د چور نارې ویلی شي، تل پسې د چور نارې وهلی شي، څکه جهازونو کې لندن ته ځي. تل پسې د چور نارې وهلی شي، څکه جهازونو کې لندن ته ځي. او داسې میناشا د پیغور اوسېږي، داسې میناشا د پیغور اوسېږي، اور مې په ګریوان لګي لمن ته ځي. داسې میناشا د پیغور اوسېږي، اور مې په ګریوان لګي لمن ته ځي. او خپل وطن پریدي او بل وطن ته ځي، ګوګو ورته مه وایئ لندن ته ځي. اوس په ته غزلې ویمه یاره نو.